یو سړی دی هغه مونځونه وکړو د ورځې ده ماسخوتن مونځ یې وکړو چې کله کور ته راغی هغه په کپړو باندې اثرات ولیدو مونځونه دی شوي یقیني دي چې دا اثرات ته معنی دي مونځونه یې شوي نه دي شوي ولې نه دي شوي او داسې نه و ها نو سوال دا چې دلته ټول مونځونه نه دي شوي نو خوب خو هغه وایي چې سهار موده شی وم راپاڅېدم مسله به لږه ښه لږه کړو وایي سهار چې زه راپاڅېدم مانځله سهار لمونځ مې وکړو ماسپښین مې وکړو او بیا اوده شو او بیا مازدیګر نه راپاڅېدم مازدیګر مې وکړو ماښام ماسخوتن کم یو شی دی کم نه شي د سهار دا شي دا خوب نږدې دی نو غالب ګومان دی چې دا اثرات د ماسپښین د خوب دي نو هغه مخکیني مونځونه صحیح دي او دا وروستني چې دي دا به دا به بیا کړي داسې فایدې دپاره یوه مسله اکثر داسې مسله راپېښېږي ښه د هغې نه بعد بله مسله دا ډېر اهمه مسله ده یاد یې کړه یو سړی دی بیمار دی او د دنه منیزي کله انسان بیماری منی ته بغیر شهوت نه شي کله جمی کې دیسی وشي لکه جمی دی او د انسان نه منی لاړ کله دیسی کوي چې وزن اوچت کړي د هغې سره دي لاړ شي د ټول حالت به انسان باندې راځي نو دې کې تحقیقي قول دا دی چې دې سره غسل نه لازمیږي او دا قول د امام ابو حنیفه امام مالک دی او شیخ ابن عثیمین رحمه الله دې له ترجیح ورکړی دی وجه دا ده چې د جنابت غسل په انسان باندې اله لازمیږي چې کله د ده منی په خون سره وځي په شهوت سره او د درې حالاتو کې شهوت نشتی بیمار انسان چې منی ته ځي د خون نه محسوسوي د جمی د لاسه چې تلاړی شي د خون نه محسوسوي او دغه شان چې وزن اوچت کړي د یری د لاسه وځي یعنی د یری د لاسه کله انسان ویریږي که نه ډېر نو هم ته منی ځي غسل به لازم شو نه دی لازم صرف چې دا یو مسله تاسو یاده کړئ څومره قیمتي مسله ده په دې ذهن کې خو دا دی چې منی د بدن نه ووته نو په ده څه شو غسل لازم شو نه هغه منی وتو سره غسل لازمیږي چې هغې کې خونی شهوت وي د بیمارۍ د لاسه د جمی د لاسه د یری د لاسه د وزن د لاسه ماته اوس ته یو درس دوه مخکې خبره کړې وه زمونږ د استاد شیخ المحدث الهویسین حفظه الله چې هغه وي ماته دا ډېره ناشنا مسله راغلې وه وي ما نه یو کس تپوس وکړو چې شیخ صاحب زه عمره کې وم احرام په حالات کې او په دې کې ماته خبر راغی چې زوی یاد کو که رور یاد کو چې هغه ورک شوی دی زوی ورته راید کو یا کشر رور چې هغه ورک شوی نو زه وویرېدم سخت یعنی اکدم دا خبر من ډېر دغه ولګېدو دغه یېرې د لاسه زما نه منی ده عجیبه دا ده وایي مالی خون هم ورک کو اوس دا عجیبه مسله راغلې ده غسل پرې لازم دی او که نه دی که ته وایي چې لازم دی نه هغو زه هېرېدلی وم که ته وایي چې نه نه دی پرې لازم نه هلته یې خون هم ورکړی ذکر دین دا مسلې چې دي دا غټې مسلې دي او دا علما ډېر قدرمن خلک دي چې دا قسم مسایل مونږ ته بیانوي نو یاده کوي دا خبره چې بیماری سره که د انسان نه څه لاړ شي یا د یرې د لاسه یا د جمی کې یا د وزن د لاسه نو په دې سره غسل لازمیږي نه لازمیږي یو بله مسله دا هم ډېره اهمه ده کله داسې کیږي که نه لکه انسان داسې محسوس کړي دننه چې دا منی د یو ځینه بل ځای ته ځي کله داسې هم کیږي لکه انتقال خو بهر ته نه راوځي نو په دې سره هم غسل
نلازم يجي زي جي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دلتا و میں سلیم تسوی غسل کلبا کے چی وبوی نی او دلتا خسن یعنی بہر تراوتی نی دی نو صرف محسوس سوالا دا ما یعنی منگ نبازو ملگرو ورونو دا تپوس کردے چی یار منگ تا دیسی محسوسی گی چی صدی بدن کی دن نا یعنی اوگر زیدو روان دی نو دے پا شکی چیز بما با غسل لازمی ہو کن غسل آل لازمی گی چی دا بہر تراوزی او بار تسنگ روزی پا شہوتا و پا خون سرا حالا و سر غسل لازمی گی پوشوی بھی